لا يا كاسوكي ده دي استديو ده خير لا ستا تاكر يا لك تاتا ما دا غين دوانو ويدو تا ما لين دواني روي او دا جي دا خو جمع ده پا جمع كين دواني سكي نو روزا نجاسا وي پا روزا كي مخ كي اندواني نوی را رسي دلي او دا جي دا خوري نده اسپر لده يا را بس اسپر لده مرا جمع ده که او خدا راستي بنده تي پاك پیشمنه و نكي نو دا سي ساري كي گي تي توبه و باسا سا؟ یا لکه دا تخت غولی گوری سچن میکره داجی داجی ویم خوریم او پنا منکره خوریم سچی ویم سچی ویم سچی ویم داجی پیشمنی مال ما پا خپلا پاسوله ما داجی خوشی تی نمانی زبسو ویم بس پاسوله بزیم کنا دی خوارا سے پا دیخ پورا لیک زورو که مرا لیلا بیلا دخیرا سچی ویم داجی سو ویم اس ناویم چاپی دا لکوم داجی اخیر زیده چایم راشا چاپی دا او که مرا نیش بختا نه نه یا لکه دا سب بر بر که ماته ویم چاپی دا لکوم کنه ایه کوم کنه وی رولو بچه رولو داگستان کنه بچه وی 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 دادا سچلو شو وی نگ بخت لیخ پلی زوانه پا زور نپویگی زما خو زانه دوکی دی سلی را لماته کوم تا را ته ویل چې چاپی را لوکا کنا یا سونه دی ندی کو دالی دی سمه چاپی نشی کوله ما کد نشی کوله یا لکه دا کم خواره وان شو دا زمام رو جدا کنا پریمه دا چی چرته لگه دا دم وام یا سه بچه پا دی اولو را چه زو گوتی چیده نو بیازه کن زه تا سیم راشه پا اولو با در تا گوتی که دم دادا خوچه وی وی راتو نکی آو گوله خبره وارا یه وی با نکی سمه چاپیو کنو بیازه تیگ دادا خیره دا کنه دا کنه جو دیر خوندی و کنه وی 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 زرولی سی دختر و بود کو که خیلی کنه نو بیادا جی نو که خیلی وی نو سچال در لکوم پویسی کنه سچال را لکه دا جی نو پیدا کنه دومره خوماشوم نی کنه پس را تا خی خوش ما سر چوی نگه بویشی کنه بایم خدا راستی کنه تا پتش تا جاده با نو پیدا کنه توز من سر دا کسی مکرو کنه وی خدا را مولی داتی پاکتی زرگی که لگه وای تو باش شما سه دلیلی که کی مسلمان بری کی کی دل نبود که کرده این جور کردی یخ دایا بیا این جور کردی موری یه سر دل میکوی کردی چی پشمانی که دادی لارا بنا مار کوا خودت نه کیا مانی داد دلی کیا سالا بنا ول مار کوا ما خود جا با خود را خوب بی پخورا بر بروزی چرا بگه تو خوری لی بیا دو تالی وار گوش پک پراتی یو پو کچ ادو چاگا کچه آونا پبوری جو پلیر میں ہونا پتکڑو اوه بس دا جی ہاں بس خونه دا کچی تاوی بس تنو بس تنو یارا دا جی پلا خوی خوان در کره ده خوی ما ده لاسو نپای مال مات مارا ہے تاسو زان تا زوانان وی ما با چی پلاس تا زور کولو کان تپا خودک بارو کان دوش تاوا روز با لکم زور با می کولو سره نیم پاس مارا ما سکری دی یارا ہاں ما پا وقت پاس دی ولی پاس را کس کنی که دا نو ته چې لږ باندې وګورم نه په نوم ګناګار شو دا چې څنګه دې دې ما سره دې ما سره دا وایي چې صاحب منه دې او دا و ما دې نه وخت ته لاله چې دې دې کوم کنه او خدای را وخت دا بم دا ته وایي د خیر سره راو زه زم زم با ځان نه نه څه څه ګارو پولیس یې ترې په کوه کې هر څه بدلې بدلې پاتې دي څنګه وانتا کدی روس همی زلوی شیر تا دک کدیو اتیار شتا سم آیلو کی کوری لکری دیو من خدایا نیشتا نیشتا ایسوم نیشتا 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 رابا گوانی منی که مور می در لجر که خواه این کن دی منم دادا پا ایمانم برو جماعت دیر خوندو کیا ده خیلی ده خیلی ده خیلی ده خیلی بوزی بوزی تا ته پته ده پورا دو میاشتې وشوې چې ته دلته ناست یې ه نو څه کیږی شو د خپل داجي کور مې دی ناسته به یم
او د خپل کور لپاره ته هم نشته چا چې شته دی کور له خیر آباد دی ته سما سکې دا وګورئ ته سما سکې ا دې دومره لوی بامبر ته یوازې زما مور کور کې پرېښې ده نو څه وکړم په خپل وخت درته نه شم روانېدې ته مې ابیا سره خبر وکړه نو والا چاچی سره او ولې ولې سر یو سل ځله خو ور سره خبر وکړم دې کې سرې ښه نو ته به مې مور ته څه یې څه به دې مور ته صفا وایم چې چاچی زه دې پسې راغلی یم او ته ځان سره کور ته بوځم په رښتیا نو ولې ضرور دي سر ا دا ته خان دې ولې ډېر بادر نه شوې حاجي لورې ته خطې راغه اوس په دې توره ګورم ګل ولي څه خبر وو زما دې ته اشاره که نه نه چاچی ما ویل چې مونږ به کور ته لاړ شو لاړ شو نور در سره څوک روان دي دوی یادون دوی کره سره ځي نو دوی څوک ماشومان ته یادون ماشومان یې څوک لاړ نه ځي ته کښېنه دا کته دې پرله تو والو یو خو په تاسو ډولو روجا لګېدلې ده ما وی کا زه پکړ کې کښېناستو ما پاچا په آرام کښېنه چې کاکا جي دې راشي که نه نو نورې خبرې به بیا کوو راځه جي دې چا کړه پخه خو ښه ده مورې خان پہرا روزا نما چی نارک دی راته ونه واخان تاسو سره چا نه خونه کړی دی اوري وګوره نارخ نه مګوره ګړوند کا واخان دې غم شي نارخ نه مي زمون په ځړې کړی ها کم سر خان در باندې را نه کړو نه بیا دې څه وا نه ما دکاندار